السلام عليكم امید لرم ټول بنوال بخير روغ جوړي ګرانو کتونکو ګرانو کتونکو پینځم ورځ او بهر روته 11 بجې دي حجرې د زو مامو خدای حجرې ته رسیدو ویلن علاقه زو ویلنی یم ویلنی ګلزار خان خو څنګه تاسو نه کوي کنه پوه شو ګلزار خان به مان چا سره ملاوي سلام علیکم جی سلام علیکم سلام علیکم جی سلام علیکم ګلزار خان چا سره ملاوي ګلزار خان به مان انن پرزیدنت سره ملاوي صدر باراک اوباما او کنه الله زه راک کنه ګلزار خان کنه چله کینو دینه کې کوزی کو راستر کې ملګي وغړی ګډیر تیز نور دی ګوره دا کیمرې پستر کې مې روچت کین اور سو غاړی ګلزار روزه څنګه روانه مزه خیره خیر شپه ښه روانه سوی مرو جره نن دا خیره پینځه مرو دا خیره پینځه مرو جره دا خیره سره پینځه مرو جره په دې طبيعت ډیر ګډوډ دی طبيعت ګډوډ دی دی خو سور کې نن سبا او په دې شربت نه اس کړي دا ګوډه بس کې دا ګوډه په دې افتاره کې دا ګوډه شربت اس کوي روخ ابزي خو واسي عام روټین کې مونږ سو سپیشل شینه غیب دی یار شینه براشي کنه شینه بوس راخکار شي په کار مارله وتلی چرته بهر بغوت یا بس سودا مو دار وړي نو چې شینه راشي شینه سره ملاوم ټوټه ټټه کې فالو کړی اکاونټ خو دی بین دی تاسو کمنټ وکړو او ما ته پته نه و صحیح ده زما ټیک ټاک اکاونټ بیا بین شو نو ولا ډیر زیات انسان خفشي ولی چې زموږ ډیلی روټین سره ویډیوز ورکو دا اخوا دی خو ویډیوز هم نه ورکو مونږه او بیا هم زموږ اکاونټ بین شي یا خو سملګری مونږ باندې داسي کمنټ رپورټس وغیرہ کوي چې د دې دا اکاونټ بین شي یا دا پرمننټلی لاړ شي ختم شي نو بغوس کینه مکوي سیدا دا ته ریکوست کو چې داسي مکوي بس او نور چې کمی ودی ما اپیل کړی دی ان شاء الله الله دې کولو کی دواره تک وای سیدا چې کولو شي ډیر زیات مهنت به شوي دی 55 کې فالوور سیدا 55 زره نو الله دې کولو کی او داسې مکا وای سیدا ساګ پسوې پالک ساګ ها ساګ ګړې پالک ساګ ګړې کا به پاله پالک پاله دې دا الله چې ستا منم ولا کریلی نوړې او ډیر خسته شې کریلی نوړې نه وړي بیبي بس ته هغه خالي بیل دې کپڑے ہم چینج کی اور روان یوں مسجد تا دا ٹائم ہاں دادا کلی دکان دے گو رہی اے فیو منٹس لیٹر گرانو کتن کو اور ماسپخین منظموں کو اور اس زو بازار سے اٹھتا سیدہ سبزی لگی خضر ته پتہ لچ روزا نو سبزی ضرورت پیخیږي نو زو سبزی لا اعزاز هم را سره ده په بایک باندې روان یو نو ما ویل چې تاسو ته پتہ چې ډیلی ولاګز کوم نو ډیلی ولاګز کې مونږ هر سوار چاو نو راځي چې زو سبزی لا سبزی رالو یا الله ته په خیر خیریت هم ورو رسې الو ما شو یو سیر اچھا سر نیو ما سر آو کنه څنګه دی مټر مال دی کم لا ګولې دی بندې څنګه دی بندې درې سوا او مټر مټر دوا سوا ده اوره دی دوا سوا او مټر مټر دوا سوا مټر دوا سوا څنګه دي بس ملک خان څنګه چې څنګه څه پوزي شې خای یار دا دی پسې را مسومې دي تا کرو سلام ملک او واه ټوپ نو ټوپ کاکا نارنده سره پوښ ولې
سلور داش ملکا ته سوري لا ولرګي ها مر چم پکې واچو ها ما ته وشلو نمبان واچو سبزی را واخسته واپس روان دي فورته دا وګورئ دا سي خندا دا شکر الحمدللہ پینځم روزه هم په خیر خیریت باندې تیر شو ډېر خپل تیر شو او ستاسو څنګه تیر شو تاسو هم راته وایي پینځم روزه ستاسو څنګه تیر شو نو ما خو ولګ کمپلیټ کول الحمدللہ بځا خیری شارټ ته تاسو سره شریکوم چې چا چینل نوی سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کی کمنټ وکړي لایک ضرور وکړي که تاسو سره کیسه سوال وي او کول غواړئ نو وکړئ سیدا ځواب درکوم او چیر رواني چې بوس کو به بغینه بعد د مونستې می تراو ټېمی دلا پامان.